बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मंगा द इल्म सरफ पिंजलसम दर्स से द दे द मख्तम फ़ेल माजी गर्दानुन शुरू कड़ी दी बास इस बात फ़ेल माजी मारूफ द दे के मुंगा शपक सिगी ज़कड़ी वे वाहिद मुज़क्कर गायब तस्निया मुज़क्कर गायब जमा मुज़क्कर गायब या वाहिद मुअन्नस गायब तस्निया मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस गायब द शपक सिगी मुंगा ज़कड़ी वे ख़त तफसील सरम वेले वे नन ब इंशाअल्लाह मुंगा गाद हाजिर मुज़क्कर गायब और द हाजिर मुअन्नस गायब और द मुतकल्लिम दो सिगी इंशाअल्लाह दा अत गर्दानुन ब इंशाअल्लाह नन मुंगा ज़को दा अत सिगी परुन मुशफक सिगी ज़कड़ी वे दिन मख के दर्स के और नन ब इंशाअल्लाह दा नूर अत सिगी मुंगा ज़को दा टोरी 14 सिगी नन मुंगा इंशाअल्लाह ज़को हाजिर हाजिर मुज़क्कर या मुज़क्कर हाजिर मुज़क्कर हाजिर आदत तस्वूरी को मुअन्नस हाजिर उस द हाजिर सिगी ज़को जी नो मुंगा वाहिद मुज़क्कर हाजिर सिगा ज़को जी न दा टोली सिगी मुंग सरा द दगना जुड़ी की जी दा नून स्वात्रा द अवल सिगी न द माजी अवल सिगी न द माजी अवल सिगा मुंग दल तक वाग सना स्वारा नस्वरा ना बदा आखिरी दा ताब राब मुंगा उस पटोलो सिगो के साकिन सातु नुकोरे जी नस्वरा ने मुंगसरा आ मुंगा शपक सिगीम वेली दी पागे के शपक ज़मीरों ने इस्तेमाल करी दी द्रेम द मुज़क्कर गायब वेली दी पागे के नस्वरा के हुआ ज़मीर फ़ाइल है नस्वरा के हुमा ज़मीर फ़ाइल नस्वरू के हुम ज़मीर फ़ाइल नस्वरत की हिया ज़मीर फ़ाइल नस्वरता के हुमा ज़मीर फ़ाइल नस्वरना के हुन्न ज़मीर फ़ाइल और उस मुंगसरा अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्ना अना और नहनु दाद हाजिर मुज़क्कर चिकम ज़माइर दी नो दक अब उस मुंगा पर नून स्वात्रा की लगो नो कोरे इधम हाजिर मुज़क्कर हाजिर चिकम ज़मीर दे तागा अंता रे अंता नो दा अंता दे नून स्वात्रा सरा मुंगा सिर्फ दे अन दा अन चिले करा अन दा ता ना दा मुंगा दे नून स्वात्रा सरा वो लगो और दा अन चिले दा पर नून स्वात्रा की पटकू नमुक्ता दा ता ज़बरता वही चियारा दत्त की दा मुज़क्कर हाजिर दी नकोरे नस्वर नस्वर नस्वरत नस्वरता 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 पदी नस्वरता की दा गचरी दा अंत पके फ़ाइल ले अंत ज़मीर पके फ़ाइल ले ठीक शो जी अगानून स्वात्रा चले दा पके फ़ेल ले सही है जी अवल बबुंगा दे अंत ज़मीर माना हो द अंत ज़मीर माना दा त यौ मुज़क्कर हाजिर और ब्या मद फेल माना हो की द फेल माना ब्या दा नून स्वात्रा माना द मदद मदद कवल मदद ओको ता यौ मुज़क्कर हाजिर मदद ओको दा मदद ओको पके द फेल माना दा और दा अंत माना दा त यौ मुज़क्कर हाजिर ठीक शो जी आओ पति रशवी ज़माना की पति रशवी ज़माना ज़माना की पति रशवी ज़माना की ता पकी दमाजी माना ला दमाजी दा माना ला नकोरे जी नस्वरत नस्वरत चिले कना नस्वरता नस्वरता माना ला ता यौ मुज़क्कर हाजिर मदद उको नस्वरता ता यौ मुज़क्कर हाजिर मदद उको नसुक जे मुज़क्कर व तमखे ता हाजिर भी नागा ता ब्यास वक्त दासी न होई चेरा ता यौ मुज़क्कर हाजिर मदद उको आता वही ता मदद उको पते रशवी ज़माना की ता मदद उको ठीक शो खुली करे की बली की वजह से ता यौ मुज़क्कर हाजिर मदद उको पते रशवी ज़माना की ठीक शो और जिसको मखे तरफ तवी के मुज़क्करी नो आगत बे ता मदद को मुअन्नस या गत बे ता मदद को नोदत के मुंग सारा नसरता बतावा ने जबर दे दाता होय छे त जमा अन चिरे अन अपरी पर नून स्वात्रा के पट्टे नोदा त यो मुज़क्कर त पर अंतराजी अंता त यो मुज़क्कर हाजिर अंता त यो मुज़क्कर हाजिर नोदा अंत माना रहता यो मुज़क्कर हाजिर मदद को पते रशवी ज़माना की नसरता नसरता माना रहता है मुज़क्कर हाजिर मदद को पते रशवी ज़माना की नसरता तायो मुज़क्कर हाजिर मदद को पते रशवी ज़माना की नसरता तायो मुज़क्कर हाजिर मदद को पते रशवी ज़माना की उस मुंगा दे दती नमुंगा दती नून स्वात्रा नमुंगा तस्निया मुज़क्कर जोड़ो तस्निया मुज़क्कर हाजिर तस्निया मुज़क्कर नुदानुन स्वात्रा बदल तकी मूली की
نون صاد او را دا به ولیکي خو دا را به ساکن کی او دې سره به انت ته یو مذکر حاضر او دا دوه لپاره سره راځي انتما نو دا ان چې دا په نون صاد را کې پټوا او دا تما ور سره ولګوا نصرتما نو دا انتما چې دا پکې انتما پکې ضمیر فاعل دی فاعل معنا کام کرنے والا او دا نون صاد را پکې فعل دی نو ګورئ اول به موږ درې انتما معنا وکړو تاسو دوانو مذکر حاضرو تاسو دوانو مذکر حاضرو او د فعل معنا وکړه مدد وکړو او اوس پکې دا پتیره شوی زمانہ کې دا پکې د ماضی معنا شو د دې ماضی ٹھیک شو اوس وګورئ موږ د جمع مذکر حاضر جوړو جمع مذکر حاضر ٹھیک شو نو دا نون سواترا هغه اول صيغه والا بدل ته مو لګو نون سواترا دارا مساکین کی او انت تیو مذکر حاضر انتما تاسو دو مذکر حاضر انتم تاسو ټول مذکر حاضر نو انتم چې ان دا ان په نون سواترا کې پټاوا او دا تم دلته کې لګوا نو ګورئ په دې کې دا نون سواترا په دا انتم پکې تم پکې دا غره انتم پکې فاعل دی او دا نون سواترا پکې فعل دی نو اول به ته فاعل معنی کې تاسو ټول مذکر حاضر او بیا د فعل مدد کو او پکې د تیر شوی زمانہ نو دا پکې ذکر کړه تیر شوی زمانہ کې حاجی اوس دی خبره نصرتا تایو مذکر حاضر مدد کو نصرتم تاسو دوه مذکر حاضر مدد کو نصرتم تاسو ټول مدد کو نصرتا تایو مذکر حاضر مدد کو نصرتم تاسو دوه مذکر حاضر مدد کو نصرتم تاسو ټول مذکر حاضر مدد کو نصرتا تاسو تا مدد کو نصرتم تاسو دوه مدد کو نصرتم تاسو ټول مدد کو نصرتا تا مدد کو نصرتم تاسو دوه مدد کو نصرتم تاسو ټول مدد کو اوس مونږه مؤنث حاضر جوړو هما قانون سواترا چې هغه به موږ دلته کې جوړو لګاو واحد مؤنث موږ جوړو واحد مؤنث حاضر نو ګورئ نون سواترا بدل تکیم ولګي هما دا اولی صيغه هغه کم دا غلي اولی صيغه چې کم درې حروف دي هغه بدل تکیم ولګي دا نون سواترا دارا بساکین کې او د حاضر مؤنث لپاره کوم صيغه راځي انتی انتما انتنا انتی انتما انتنا نو دلته موږ سره نسوات سکیبا انتی راول انتی دا ان په دې نون سواترا کې پټ کی او دا تی بچره دلته کې راولي نو دا نصر کی معنی دا تایو مؤنث حاضر مدد کو دا نون سواترا دا دې کې دا انتی چې انتی فاعل دی انتی ضمیر فاعل او دا نون سواترا په کې فعل دی نو تبع اول د انت ضمیر فاعل معنی کی تا یو مؤنث حاضر او د فعل معنی کا مدد کو دریم دا وګوره د نون سواترا اخره پر ټول مدد کو د نون سواترا مدد معنی دا مدد کو او د زمانہ پکې یا لکه پته راشي زمانہ کې حاجی دا موږ سره نصرتی دا یو مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتی چې کله پتا باندې زبري نو ته یو مذکر حاضر او چې کله پتا باندې زیر شي نو ته یو مؤنث حاضر تا یو مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتی تا یو مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې اوس تسنیه ته جوړو تسنیه مؤنث حاضر وما قانون سواترا براواخلی او تتغوتی دارا ساکن کی او انتی مانا لا تیو مؤنث حاضر انتما تاسو دوه مؤنث حاضر نو انتی په نون سواترا کې پټوا او دا توما دې سره لګوا نو انتما دا ان په نون سواترا کې پټه او توما دا چې دا پرې نون سواترا سره ښکارا شو نو دا عرب ساکن کې توما به ور سره ولګي نو دا نون سواترا چې دا پکې فعل دی او دا انتما پکې دا فاعل دی انتما ضمیر فاعل دی نو اول بته د انتما ضمیر فاعل معنا وکي تاسو دوانو
دوانو مؤنث حاضر او د فعل مدد کا معنا کا مدد کو او بیا پکې تیر شوی زمانہ ذکر کا په تیر شوی زمانہ کې ٹھیک شو دي اوس موږ جمع مؤنث حاضر جوړو جمع مؤنث حاضر جمع مؤنث عمر قانون سواترا راواخلا نون سواترا اول سیغه والا خدارا به ساکن کی او ګورئ انتی انتما انتن نره دا ان پدې کې پټ کو دا تن نه دې سره نون سواترا سره ولګا تن نو نصرتن معنا دا د نصرتن چې دا انتن چې دا پکې ضمیر فاعل دی انتن ضمیر فاعل او دا نون سواترا پکې فعل دی ٹھیک شو اول به ته ضمیر فاعل معنا وکي تاسو ټول مؤنث حاضر او د فعل معنا کا مدد کو او اوس پکې د 13 شوی زمانہ په 13 شوی زمانہ کې وګورئ دا موږ سره شپږ د اوس د حاضر صيغې جوړې شوې درې مذکر حاضر درې مؤنث حاضر د مذکر حاضر نصرتا تا یو مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو دوه مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو ټول مؤنث حاضر مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتی تا یو مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو دوه مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتن تاسو ټول مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتا تا یو مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو دوه مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو ټول مؤنث مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتی تا مدد کو په تیر تا مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو دوه مذکر حاضر مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتن تاسو ټول مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نو نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن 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 اوس دوه متکلم صيغه موږ سره پاتې شو دوه د متکلم صيغه متکلم نو یو چې دا واحد متکلم والا وما قانون سواترا راواخلا واحد نون سواترا راواخلا دلته ولګوا او صرف تا پېشتو ور سره ولګوا تا پېشتو نو دلته د نصرتو معنا دغه انا ضمیر فاعل دی انا ضمیر پکې فاعل دی نو تو معنا دا انا تو معنا سره انا ضمیر فاعل او د نون سواترا معنا دا فعل دی دغه معنا اول به موږ انا ضمیر معنا وکړو ما یو مذکر یا یو مؤنث دا خو د دې انا ضمیر فاعل معنا شو او فعل معنا مدد وکړو په تیر شوی زمانہ کې دا موږ سره دا انا دا نصرت معنا ما مدد وکړو کاغه مذکر یا به ما مدد وکړو په مؤنث یا به ما مدد وکړو نصرت ما مدد وکړو او د جمع متکلم د پاره دا واحد متکلم اوس جمع متکلم نو دلته کې ما نون سواترا ولګي او اخري حرف به ساکن کی او نون زبر نا نون الف زبر نا ور سره ولګي نصرنا نا معنا نحن معنا مونږه نحن ضمیر پکې فاعل دی نحن ضمیر پکې فاعل دی نحن ضمیر فاعل او د نون سواترا پکې فعل دی نو اول به د نحن ضمیر فاعل معنی وکي مونږ دوا یا ډیرو مونږ دوا یا ډیرو مذکر یا مؤنث مدد وکړو په تیر شوی زمانہ کې
نو ګوره چې دا موږ سره د نصرتو معنا ده ما مدد کو نصرنا مونږ مدد کو نصرتو ما مدد کو نصرنا مونږ مدد کو نصرتو ما مدد کو نصرنا مونږ مدد کو نصرتو ما مدد کو نصرنا مونږ مدد کو نصرتا تا مدد کو نصرتما تاسو دوه مدد کو نصرتم تاسو ټول مدد کو نصرتی تا یوی مؤنث مدد کو نصرتما تاسو دوه مدد کو نصرتن تاسو ټول مدد کو نصرتو ما مدد کو نصرنا مونږ مدد کو نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن نصرتو نصرنا نصرتو نصرنا نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن نصرتو نصرنا نصرتو نصرنا وګوره جی اوس ور سره د یو سیټ کې هغه درې د مذکر غایب او درې د مؤنث غایب هم لیکو نو ګوره نصرا نصرو او بیا ور سره دې راځه مؤنث لیکو نصرت نصرتا او نصرنا نو دا موږ سره هغه مذکر غایب او مؤنث غایب نو اول به موږ دا ګردان وایو نصرا نصرا نصرو نصرت نصرتا نصرنا دینه پس په بیا وایو نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن نصرتو نصرنا نصرتو نصرنا نصرا هغه یو مذکر غایب مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرا هغه دوه مذکر غایب مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرو هغه ټول مذکر غایب مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرت هغه یو مؤنث غایب مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتا هغه دوه مؤنث غایب مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرنا هغه ټول مؤنث غایب مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتا تا مدد تا یو مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتما تاسو دوه مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتم تاسو ټول مذکر حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتی تا یو مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتما تاسو دوه مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتن تذکر مؤنث حاضر مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرتو ما مدد کو مذکر یا مؤنث په تیر شوی زمانہ کې نصرنا مو یا ټولو مذکر یا مؤنث مدد کو په تیر شوی زمانہ کې نصرا نصرا نصرو نصرت نصرتا نصرنا نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن نصرتو نصرنا نصرا نصرا نصرو نصرت نصرتا نصرنا نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن نصرتو نصرنا نصرا نصرا نصرو نصرت نصرتا نصرنا نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتن نصرتو نصرنا دا به ګردان په دې طریقې سره یاد کړئ ان شاء الله او بس دا تاسو اولنې ګردان خو پریکټیکلی به درته یاد کړو ان شاء الله او تاسو ځان سره په کامیابی کې دا غشان یاد کړئ او ویم لیکئ او د قشان ترجمه ورسره ولیکئ او په ترتیب باندې یاد کړئ نو دا موږ سره باس اثبات فعل ماضی معروف او یو ګردان پورا شو دینه پس ان شاء الله موږ باس نفی فعل ماضی معروف وایو بیا به باس اثبات فعل ماضی مجهول وایو بیا به باس نفی فعل ماضی مجهول وایو په دې ترتیب باندې ان شاء الله بیا به مضارع وایو دا څه به سره کتاب رواني ان شاء الله وایو او دا خبرم ګورئ نور خلکو ته شیر کوئ هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه